خو مطلب داری چې اوی کم کارونه وکړل نو هغې نه تاسو تپوس ونه کوه. اوس هم راځي تاسو ته په لارو کوڅو کې د شپې ګرځي او تاسو کې ډېر داسې بېمانه اوس هم شته چې هغوی ته مطلب داری وي راځی زمونږ چې دی ایم این ایم پی ای لکه دا تصوره ستاسو چې دا په کار راځي چې علاقه د هغه نه تاسو صرف دا تپوس وکړئ چې مطلب داری تاسو وروره دا نه کاله تیر کړي دي پر نه کالو کې تا مال څه دسی کړي دي چې ته ما پسې بیا راځې لکه هغه دی نه پلار او زوی خان او وړو کې خان او غټ خان دی بس هغوی خپل یو بل ته خانان وایي او دلته مونږ هم بس مونږ وایي خان دسې او خان دسې هغه خانان نه تاسو د دې او یاد یو کالو ته پوښو کې چې تاسو به مونږ دلته هر څه راغلي ټول عمر دلته تاسو تیر کړی دی تاسو زمونږ د علاقې لپاره کې دعاوې ته ټول عمر چې دی دې شپار ته ټول عمر دې خلکو سپک کتلې دي قسم په خدای کو با یو سړی دلته ماته ثابته کی چې هغه ته التم چې څوک ورغلی دي نو چې التم زمونږ د سلال شي مشران لا شي نو هغه هغه بېمانی په هغه ختمه را چې تاسو لاړ چې بیا ته هغه هغه عزت وګوره چې التم مطلب دا هغه ته څوک دا بو دا چې ورستم نه کوي او بیا لاړ چې هغه ته خان او خان ته بشوړو کې ته غټ نه شي مونږ دې خلکو لا چې تر څو پورې مونږ یو شی ونیو لکه مطلب دا زمونږ ان کو پختو غیرتو دا مونږ ځان کې راوستي ني امونګ مطلب داري د خپل حق ته پوښتنه نه کوي نو اس کلم مطلب دا مونږ الله پاک حکولې نشي ناشتي درته په جمعهتونو کې زمونږ علماء کرام ناشتي چې شوی حکومت د دوی راغلي کنه یو پکې ماته اسلامي خبرو کا چې دوی مطلب دا پکې دلته شریعت راوستي دوی پکې د اسلام یو طریقه راوستي دا جمعه ته پکې بیلی پرې کړې را مدرسې ته پکې بیلی پرې کړې یو سړی دی وای چې هر مال دوی دا کړی دي صرف د جمعه په مسلو کې بس وساري او ناشتي او بس تاسو ته وایي چې کو درم نه کنو بس کافران کیږي کو ورم نه کنو مطلب دا چې جنت نشته نو دا جنت او دوزخ کو پوت باندې وي خو زه هم چړم به بد ټول دوزخ یانو دی کبي راکې لکه دا هغه نه له مطلب دا دي زمونږه دا رونه دي دا بیگان دي زمونږه له ټول بشران دي دا د پاره دي کې ورته ویم او سوز له استاسو پرې سردو کې په اور جنازه وا نو دی پکې وی چې گوهر شاه مولوی صاحب سلام ویلې دي نو مې زه هم يم چې ایمل خان سلام را لېګلې دي دا څه خبره په مړی کې تاسو سلامونه دا تر اوس په مړی سلام وی نه نو دا ما ورته په یوه دغه ایستا دغه امیر هم شته ټول شته ورته مې وی چې روړه په جمعهتونو کې مطلب دا چې دا خبره مکه په جنازو کې دا خبره مکه وي خلک راشي جنازې له خلکو سره خپل د مړی د پلار د روړ د تر د مرګ دغه وی او تاسو پکې راشه او تاسو پکې مطلب دا د وټونو خبرې شروع کړي نو دا خبرې لکه زه په ځینی په کار اس قسم لچې جنت او زورخ پورت باندې نه ملګي دا د دنیا شی دی کو تاسو چاله ورکه او ستابه خدمت کوي او کوټ تی ورنه کوي اس سم نشتا نو مطلب دا په دې باندې بالکل مې ریګه ابل وزنګ دې تزمګ رور دی اوس په لته ناشته می ناغل راغلو ټوکم بس وی زمګ مالا مفتی صاحب وی دا نه پني شي نو مای مفتی صاحب تانه ولې خپګې څه چل شي ویلې لکه زمونږ د جمعهتونو خیال چې مونږ څومره ساتو دا زمونږ پښتانه تاسو په دا جمعه ته په ایمان وایا چې تاسو به څومره خیال ساتي ویل چې تر اسمان نه نور نه راځي کنه خو زمونږ خلکو په ذریعہ باندې الله پاک وی تاسو ور کوي کنه د زوی مچ دا خبرو مبرو بالکل زمونږ علماء کرام دي چې کوم مونږ تر الله د رسول خبره کوي مونږ ته سیده لاخې هغه زمونږ سر تاجونه دي چې کوم راته سیاسي خبرې کوي او باغونه راته شنه خي او ټول عمر مونږ په دغه شی وره چولی و یا ته ماته دوه وای چې ټول نغه ته خبره دارا چې ته په دې کې ماته اوس یو مفتی و خیا هلته چې دی محمد خان مفتی درولې دي دلته زپرلی خان مفتی درته درولې دي کم یو ته مفتی ته لاړم دا به راته یو ته دې دې سره نو الله کو ګیرشتو نه بریښتا نور عالم خانم هغه هم پکې مفتی شو نو ته ماته دوه وای چې داخل کتا او تولېږي نو به تعالی د اسلام مو چې دی لکه څه کوي مخکې هغه خپل ځان کې اسلام راوړي نو بیا به زما لپاره کوي اوس دا غل گورنر یې دلته کینولې دي نو ته په ایمان هم مفتی دي د پدرامان خاص چې دی لکه خپل وان دي د خپل کور سړی دی نو دا صبح چې په کار جي دي اوسه پوری هر قسم له بینونه دوی پاس کوي چې په کار دي د اسلام لپاره هم پکې یو بل پاس کړی وي مطلب دا چې دې کړې وي چې روړه مونږ چې دی د جمعهتونه دي لکه دا بیلی دي ته پریکیزا خپل ځان ته ټوري پریکړي دي هر یو سړی ته پکې پریدا نو مطلب دا دی جمعه ته ورینې پریکي د مدرسې ته ورینې پریکي د جمعه مدرسې لپاره دوی وکړه سو صرف چاندي او مطلب دا چې ته کوم څومره دوی کرپشن کوي نو هغه صرف را دي چې بس وړه مدرسې ته د الله تر طرف راغلي دي نور خو شروع دي دوی ارسته وسی نو زه تاسو ته وایم چې مونږه تر څو پورې ځان کې دا د غدي روستي د خپل حق د تپوسم
لیکن نہیں کڑے نو دا اڑو اس قسم لمدا داونه کې چې مطلب دا یا زو یا میراج خان مونږه هو پښتون یو ځای خبر بره شي یو سپک بره پسی وي غوسه بره شي در مو شکر بنده په جذباتو کې به مونږ سکو خو لکه مطلب دا چې دا شخل کری چې هغه ته ټول اور لګیا خور مور ول حل کړي ولا کو هغه لچې غیرت او هغه کې آیاشتا چې هغه وی چې دا ولې را پسی کیږي او دا وړي نه چې څوک دل راشي صرف داستا پکري کې بستا کسانی وته تر کې ماته وخه چې ستاري کسانو دونه وخت تیر کو دوی ماته سکړي زما دې کړي لپاره زما دې بچو لپاره دا چې روان زمونږ چې کم نوجوانان دي دا زمونږ مستقبل لیکنه د دوی لپاره ماته یو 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 زیو خیا چې دوی لپاره دوی یو کار تیار کړی دي بس صرف او دغه کار دي هر سړی راځي او مغه دا هټلر خبره ده بیا په دغه کې ناستو په دربار کې او بس ناستو پکې یو وي یو چرګې راوستی یو یو وزر به ته وښکو په ژوندوني باندې بیا ټول ورته هغه ناستو وزیران مشیران ناستو هغوی ورته کتلی چېرې دا دا لا څه ظلم کوي نو بیا چې کله هغه د هر څه بیهي هغه چرګې مکمل ساړي بوټی کو نو بیا وي چې د جیب نه یو څو دانې راواغېستې دي او هغه چې دی روان شو یو یو دانه ورته چې یو او وي هغه چې چرګوټی او مغه واپسې روان دی او مغه یو دانه خوري او بس دې مخکې دی واپسې دي داسې لاړو واپس راغی او خپل دغه پورې بیا راغی او مغه چرګوټی د ته په خپو کې کېناستې ده نو هغه بیا چې د خپل مشرانو دغه ته وي چې تاسو څه پېښ وې نو هغوی وي چې موږ خو پېنه شو وي چې زمونږ د عوامو دا کار دی دا ما صرف او صرف تاسو ته یو مثال درکو چې دا زمونږ عوام دغسې دي وي چې دی لکه مطلب دا دوی تاسو اتلس کاله چې دغه کړي دي یو دوه درې څلور بیا په دغه کې کړي په ټیمې کې بیا کلاس فور کړي یو دا هغې هم تاسو ډېر غټ سم نه منې چې مطلب دا یو زمونږ پښتنو نه مسلمان چې کم یو دی چا چې دی لکه نالې سپا کړې ده تاسو په هغې هم خوشحاله وي مونږ له نوکري کړې ده لکه مطلب دا مخکې خو ته خپل ځان وګوره چې هغوی ځان لیسې کړي دي زه درته وایم نو هغې کې چې بیا کله دغه وشو د زمونږ د عوام همدغه کاري چې لکه ټول عمر یو خوره وخوره وخوره ښې وغربه وه ښې بې عزته کړه هر څه ته یوسه او اخره کې ورته یو څو دانې ور واچوه نو بس بیا به راځي بلو به یا وي زنده آباد او مرد آباد په دغې باندې پښتانی وو په دې خبرو باندې سوچ وکړې او فکر وکړې دا اوس ته د دنیا چې دا کم سیستم دی دا بدلېږي ځان کې شعور پیدا کړي د نوجوان نسل ته زه وایم چې تاسو صرف او صرف دا سوچ وکړې تاسو پکې خو بد وپېژنئ چې کله تاسو خو بد وپېژندل الله تعالی به زمونږ هر څه به ټیک ټاک کړي انشاءالله تعالی کو میراج خان الله کامیاب کو زه کامیاب شوم زمونږ د پارټي حکومت راغی او کومه کامیاب هم نشو نو دم در سره لیکل در حکومت چې دا دي خلک تعالی په حکومتونو کې کم کارونه کوي ابا بغیر حکومت انشاءالله مونږ استاد لکو من پښتانی څنګه چې استاد لو دوتې موږ به دواړه تاسو ته کهیر یې زیرم زه تاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې کومې خبرې مې کړې دا د زړه نه کوو نو په دې باندې چې لکه مونږ وایو د پښتنو کې لکه شعور پیدا شي نو که الله تعالی تاسو کې شعور پیدا کو او تاسو کې کله چې دې مطلب دی د خو د بد تمیز راغی نو زمونږ ارسه به الله تعالی په خپل باندې ټیک کړي ډېره مهرباني ډېره شکریا والسلام.